اسلامي امارات هغه راپورونه رات کړل چې د افغانستان د خاورې څخه ګاوند سیمي او نړۍ ته خطر دی. اسلامي امارات ویاند مرستيال وایي د افغانستان له خاورې هیڅ چا ته خطر او ګواښ متوجي نه دی او په دې اړه ټولې ادعا ویرت کړي دي. په داسې حال کې چې اسلامي امارات د نړۍ ټولو هیوادونو ته افغانستان له خاورې ډاډ ورکوي، امریکا او ځینې هیوادونه ولې اندېښنې ښکاره کوي؟ سلامونه، وخت مو په خیر. دا د نن خبره، البته دا سپیناوی خپرونه ده. په نننۍ سپیناوي کې راسره دوه ډېر قدرمن میلمانه، هر یو مولوي محمد عارف صاحبزاده صاحب، او بل ډېر قدرمن میلمه مو د سیاسي او نظامي چارو کارپوه ښاغلی اختر محمد راسخ صاحب. تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته ښاغلاست وایم. په پیل کې ښاغلی مولوي محمد عارف صاحبزاده صاحب، دیني عالم او سیاسي څېړونکی، ښاغلاست د ژوندون سټوډیو ته. له افغانستان له اړخه ولې ځینې وخت هیوادونه اندېښنه ښکاره کوي؟ ستونزه چیرته ده؟ الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتولهم منكم فهو منهم، صدق الله العظيم. أول الذي في سبتا ستا راسخ سبتا طول تخنيكي هم كاران تا نيكي هلا ودرانا ويوران دي كوما أو الله پاک دیو کی چه زمنگ استاسو وطن منګو تاسو ټول په خیرات او په خوشحالي سره د دنیا دغه سخت شیبه او سختي په خیر په منګو تاسو باندې تیر شي. زمنګو تاسو افغانستان هیواد یو تقریبا شپېته کلن دوره په جنجالونو، په غمونو، په مصیبتونو کې تیر کړل. په دغه وخت کې چې کله په افغانستان کې یو مرکزی حکومت هم موجود نو، نو ډېرو هیوادونو دې ته لاسونه راوغځول. بله. او هر هیواد خپل منافع، خپل مفادات به دلته غوښتل. زما او ستا مفادات ته به یې بالکل توجه نه کوله، بلکې هغه خپل مفادات دپاره که ما ته یې وظلم وهلو ټکولو یو ظلم یې راباندې کو، خو دوی ته خپل مفادات معتبر وو. نو ځینې دا نړیوال قدرتونه فلحال چې په افغانستان کې الحمدلله اوس یو اسلامي حکومت راغلی، یو ژمن حکومت راغلی ده. داسې یو حکومت چې د هغې بنیاد په صداقت او په ایمانداری باندې کېښودل شوی ده، خو دوی سره له دې ځینې وخت کې هغه خپلو مفاداتو ته په کتو سره د افغانستان خلک او د افغانستان ملت او د افغانستان امارت ځینې اعتراضونه کوي. دغه اعتراضونه زمونږ په نظر، موږ او تاسو الحمدلله دلته اوسیږو، دغه بې جایه خبرې، دغه غیر ضروري خبرې، دا هغه بهانه جویانې دي چې دوی د افغانستان د ترقۍ د مخنیوي دپاره دوی دا خبرې کوي. که چیرې منګه کې لږ ثبات او استقامت وي او هغه خبرې چې د دوی سره منګه په دوحه کې کړې دي او الحمدلله هغې ته څنګه چې ژمن وو دغه څه ژمن پاتې شو، انشاءالله العزیز چې د دوی دغه ټولې خبرې په اول کې که ستاسو فکر وي، اسلامي امارات چې کله راغی دغه ټول نړیوال چې افغانستان تر زمې پورې خلک به ټول لوږې نه مړه شي او دا اقتصادي مشکلات دي او دا داسې دي او دا داسې دي، هغه خبرې ټولې دروغ ثابت شوې. زما خپله دا یقین دی چې که چیرې موږ او تاسو د الله د دین تابع واوسیږو او د الله نافرماني ونه کړو، انشاءالله العزیز چې خدای پاک به موږ او تاسو له دغه غمیزو نه او د دې کفارو، د یهود او د نسوارو له دغه خبرو نه کامیابه راوباسي. د قرآن کریم آیت هم ده، ان تنصر الله ینصرکم، که چیرې تاسو د الله د دین تابع اوسېدئ او تاسو د الله د دین نصرت او کومک مکه، نو الله به هم ستاسو کومک کوي. رابس مشخصا ستاسو دغه سوال ته چې کله ناکله خارجي حکومتونه
د افغانستان په خلکو باندې د افغانستان په ملت باندې دغه بیجای اعتراضونه او نیوکه کوي ک چیرې مونږه د تعامل لاره نه او د خبرو او د مشورې لاره نه دوی سره مخ کې لاړ شو ان شاء الله العزیز د دوی باندې یقین جوړ سي چې د افغانستان اسلامي امارت دا اسلام ته یو ژمن امارت دی مسلمانانو ته ژمن دی او کومې وعدې چې کړې دي د دغې دپاره دوی وفا کوي او خپلې وعدې نه ماتوي نو یو خبره دا ده چې مونږ باید صداقت وي کومې خبرې او وعدې چې کړې دي هغه باید عملي پوره کړو مثلا کومې وعدې وعدې داسې وي دي چې مونږ تاسو سره نیک تعامل غواړو ابا اسلامي امارات همیشه ویلی چې نیک تعامل غواړل نړۍ دا یو وعده وه سبب او من د افغانستان اسلامي امارات د هیڅ یو خارجي هیواد خلاف حرکت نه غواړي دلته بلکې د ټولو هیوادونو همسایه دي که غیر همسایه دي د هغوی سره نیک تعامل غواړي په دې باندې فایده وسي عمل وسي بله خبره دا ده چې دا کومې خبرې سوي دي دا په صداقت سره سرته ورسېږي زمونږ او ستاسو په دین کې دغه دروغ ویل حرام دي بله دروغ دا معنا چې مونږ په ظاهر یوه خبره کوو او په باطن کې بله خبره کوو ځینې وخت کې ځینې مسائل کمثال د ضرر او نقصان وي پکې هغې نه به ځان غلی نیسو هېڅ به په هغې کې نه وایو خو کومې وعدې م چې کړي او کومې خبرې چې کوو باید په صداقت باندې بنا وي په هغې کې دروغ باید نوی زکه موږ سره دوه خبرې تړلې دي یو د افغانستان د هیواد مشري موږ سره تړلې ده او بل د اسلام نوم موږ سره تړلې ده خدای ناخواسته که موږ په دروغو باندې مشهور شو لکه چې دا ځینې خلک د دروغو سیاست کوي او په خپل دروغ وایي او د دروغو دعوې او دا شیان کوي زیاته منه او بیا نقصان راځي نو خپل دغه دروغ ویل دا په اسلام کې حرام دي دغه باید بلې زیاته منه کوم شغله مولوی سي محترم بیرته به تاسو تراسو شغله راسیخ شرغلاست تاسو تم شرغلاست وایمه د افغانستان لار خولي ځنی وخت هیوادونه اندیشنې ښکارا کوي یا هم د سیمې هیوادونه یا هم گاونډي هیوادونه په داسې حال کې چې اسلامي امارت کله پر هیواد حاکم سوی همیشه وایي چې د افغانستان د خاورې څخه هیڅ کوم هیواد ته خطر نه دی متوجه او نه هم هیچ چاته اجازه ورکوو چې کوم هیواد ته څوک د افغانستان له خاورې خطر متوجه کړي یا پیش کړي بسم الله الرحمن الرحیم ګران قدر تیپشي صاحب تاسو ته او د میز ګران قدر مولوی صاحبزاده ته او د تلویزیون لیدونکو کارکوونکو او تخنیکي همکارانو ته مو نیکی هلی و سلام نو وړاندې کوم ګورې عزیزانو افغانستان کچیر د احمد شاه بابا د دور نه راپد خو موږ ماته بکو غیر زنه چې د احمد شاه بابا له ځلې تر ډیلی پورې او تر اصفهان او تر بخارا او تر نیشاپور پورې هغه زمانه کې چې د افغانستان جغرافیه د ځان ته د خپل قام ته خپل ولست یو کور جوړوي وطن جوړوي تاریخ جوړوي غیر د هغې نه د نړۍ خلکو ته موږ چیلنج ورکوو چې افغانان د هیچا په حریم باندې هیچا ته هم در رسستوی نه دی خپل ګاونډي ملکونو ته او موږ تعرضي تعامل لاره نه ده خپله کړې بناان که هر تعرض او که هر اشغال راغلی نو زموږ په خاوره زموږ په جغرافیا زموږ په ولسونو راغلی زه ویلی سم نه تنها د طالبانو له ادرسه نړۍ ته دغه تعهد ورکړ سوی دی بلکې د امان الله خان د ازادۍ نه وروسته دا تعهد ورکړ شو چې موږ د ټولو نړیوالو اصولو ته قوانینو ته احترام کوو او د هیچا حریم ته نه ورداخلیږو تر څو چې زموږ حریم ته څوک سپکاوی ونه کړي نو زه ویلی سم دغه نن چې دا غربي نړۍ او یا زموږ دا ګاونډي ملکونه دا افواد او دغه غلط اطلاعات او زهرجن خپرونې کوي د دغه په عقله چې د افغانستان جغرافیا او افغانان د تروریزم ښه بستر او جغرافیا یې ښه بستر د تروریزم او افغانان د تروریزم لارویان دي اصلا داسې نه دی ولې موږ تاسې که چیرې
من د تعرض او من خپل ګاونډي ملکونو ته درد سر جوړ کړی وای، تاسو به تر معلومه ده چې موږ د ایران سره هم مشکلات دي او بولرو، موږ د ایران سره هم د خپل د د د امسایتوب یا د ګاونډیتوب مشکلات هم لرو دی، او د پاکستان سره زموږ د خاورې مشکلات، د ډیورند د کرښې مشکلات لا تر اوسه پورې په وخت هغه زمانه دی، هغه وخت او زمان د قرارداد مو هم پوره سوی دی، موږ لا تر اوسه دغه ته ژمن شوي نه یو او دغه ته آماده نه شولو چې اقلا موږ پاکستان نړیوال بیس ته راکش کړی وای چې دغه زما خاوره دی، دا زما قام دی، دا خپله خاوره، دا خپل قام ازادي غواړم. نو بنان موږ پښتانه او بلخصوص دغه افغانان چې بیچارهګان په دې نیمه پیړۍ کې د دمدغ غربي نړۍ د اهدافو قربانیان شو، او د دوی د ټوپکو او د دوی د مرمیو تر ښکار لاندې ونیول شو، او د دوی ټوپکې وچې زموږ په اوږو باندې زموږ وطن ویجاړ شو، زموږ ولسونه تباه شو، زموږ خویندې کونډې شولې، زموږ ولسونه معیوب شول، زموږ بچیان یتیمان شول، او موږ د دوی په ادبي جګړو کې په میلیونهاو انسانان مو شهیدان ورکړل، او زموږ ښارونه ړنګ شول، زموږ دار اولادان ړنګ شول، د دوی د اهدافو دپاره موږ وجنګېدلو، د روسانو د ماتولو دپاره موږ وجنګېدلو، افغانان وجنګېدل، دغه زما خاوره استعمال شوله، دا دوی وو چې شکنګره دلته استعمال کړه، دا دوی وو چې د په افغانانو باندې د بمونو مور استعمال کړي، دا دوی وو چې سکرشست او سکربیست یې راوړل په افغانانو باندې ورور استعمال، دا دوی وو چې سکاک راکټونه یې راوړل او په افغانانو یې استعمال کړي او په بمونو یې ووژلو، د افغانستان ټول کلي ګودرونه یې په بمونو باندې بمبار کړي، کدا روسان ول، کدا غربیان ول، کدا انګلیسان ول، کدا امریکایان ول، کدا اوس دغه پنجابیان د افغانستان د جغرافیا ته سترګې ګنډلې دي، زموږ معدنیاتو ته سترګې ګنډلې دي، زموږ د اوبو ته سترګې ګنډلې دي، زموږ د ولسونو وژنو ته سترګې ګنډلې دي، او دا زموږ ګاونډي ملکونه دا اوس چې غواړي چې په افغانستان کې انارشیزم ګډوډي راځي، دا خپله د غربي نړۍ پروګرامونه دي چې په موږ باندې عملي کېږي عزیزانو. دغه خپله زه بیا وایم، ګورې دغه خپله کرزی صاحب لاسوندای دی، دغه کرزی ته تاسو راغلئ پوښتنه وکړئ چې آیا دغه امریکا چې په خپلو ژمنو کې آیا واقعا دا وفاداره پاتې کېږي، دوی ژمن پاتې شوي دي، ارګز دا غربي نړۍ چې د دوی ګټې نه وي، د دوی ملي ګټې نه وي، د دوی د جب ګټې نه وي، د دوی د خلکو ګټې نه وي، والله په بله نه انسانیت ته احترام کوي، نه انساني حقوقو ته درناوی کوي، نه دین او مذهب ته درناوی کوي. تاسو وګورئ چې دغه وژنه چې دوی په د اسرائیلو سره دغه فلسطینان وژني، دا عربان وژني، آیا دا د کوم اصولو له ادراته وژني؟ په کوم قوانینو باندې دوی راځي؟ وروره د براعظم آسیا په عربي ملکونه یې ړنګ کړل، تباه یې کړل، عراق یې ړنګ کړي، سوریه یې ړنګ کړله، لیبیا یې ړنګ کړي، یمن یې تباه کړي، دغسې دا اوس هم روان دی وروره، کمان خلک وژني. دخوا تاسو وګورئ دغه پنجابیان چې دا دوی وایي چې وروره پنجاب موږ نه وروره خوف لري چې دلته ټي ټي پي دلته په افغانستان کې دی، نو دا ټي ټي پي چې دلته په افغانستان کې دی، دا لس کاله پخوا دا ټي ټي پي چیرې وو؟ دغه داعش دوی جوړه کړله، دغه د القاعدې رهبر د دوی په کور کې وه، دغه وروره افغانه هشتګاله ګروپان دوی جوړ کړل د افغانستان د تباهۍ دپاره، دا خپل د بام واورې په موږ اچوي. ار کاشکې موږ دا توانایي لرلی وای، ای کاشکې افغانان دغه اقتصاد او دغه نظامي قوت لرلی وای چې پنجاب مو په بله خوا اړولی وای، چې دغه نن تاسو وګورئ زموږ اخوا پښتانه چې په د خیبر په خاوره په دښته کې غواړي جرګه وکړي، د خپل د وطن د ناخوالو دپاره د حل لاره پیدا کړي، د دغه جنګونو د دې بدبختیو نه ځان خلاص کړي، دا خپل ولس اقل قام چل کی قام یو کی دوی اتا اجازه ده دل ورکه چې دوی په دشت کې کینی، د په دشت کې کینی او خپل دوخان تشتی کی، نو آیا زه طرف ګره ما که دوی طرف ګران دي؟ آیا دا طالب طرف ګر دی چې طالب له هیڅ چا ته دا نه وایي چې زه تا شکل تراغلی چې دی هو جلم دی او سما بن لادن په بهانه دی زما ورور ټول دار ولدا د چوک کې تبا د کړلم، مګر دا طالب بیا هم تا ته وایي چې زه ورور د دنیا سره خرو ابد غواړم، سید چې طالب مشکل لري داخلي مشکلات بلري، سید چې هغه څه چې وروره کما بهانه دوی وړاندې کړی ده چې د نجونو مکاتب او د خویندو په وړاندې د کار دروازې، دا زموږ داخلي مشکلات دی، دا باید موږ خپله حل کړو. مګر طالب تر اوسه پورې نه ګاونډیانو ته نه نړۍ ته او نه افغانان په نړیوال بیس کې چا ته موږ درد سر وړه کړې نه ده، او نه د چا په خاوره او د چا په حریم مو تعرض نه ده کړی. دا هغه دوه بلډینګونه په نیویارک کې د اوساما بن لادن په بهانه باندې والوتل او والوزول شوه، دا د دوی خپله کړنه وه، دا د دوی استخباراتي پروګرام و چې عملي کړله، د هماغه بلډینګونو له ادرسه وروره راغی افغانستان یې تباه کړي، عراق یې تباه کړي،
وروره دا اسیا میانه وروره در په در او خاور په سر کې نو دا د خپل دوی دي چې دغه بهانه جوړوي او جندغه بهانو له ادرس د زمونږ وطن زمونږ بلې زیاته مننه کوم شاغلی اختر محمد راسخ بیرته براسو تاسو ته د خبرونې په جریان کې سبزاده صاحب ولی سیمه گاوند او نړۍ د افغانستان په نامنی کې خپلې ګټې ویني اصلا ولی د افغانستان اوسنی امن کله چې امارات راغلی دی اسلامي امارات اوسنی امن نړۍ گاوند سیمه نسی زغملی څه باید وکړي ولی د دوی اهداف څه دي په افغانستان کې ځینې خارجي هیوادونه د افغانستان له دې نامنۍ نه خپلې ګټې پورته کوي بله یا سیاسی ګټه یا اجتماعي اقتصادي ګټه افغانستان یو ستراتیژیک موقعیت والا هیواد ده د جنوبی آسیا او د مرکزی آسیا ترمنځ یو پول ده دوی په دغه منځ کې چې وبخړی کی او د دوی لپاره د مداخله امکانات ډیره دوی دا په خپل ګټه باندې تمامه بله د افغانستان امارات اوس کوشش داده چې اول باید یو اسلامي او قوي حکومت دلته جوړ کو چې اول دغه بهرنی مداخله او بهرنی لاسونه چې کوم دلته را وګد سوي دي مخکې راسخ صاحب ویلې چې زمنګ اکثرا گاونډیانو سره د ځمکې په سر یا د اوبو په سر باندې اختلافات دي او لا سره جوړ سوي پی نه یو نو که چیرې په افغانستان کې یو مرکزی او قوي حکومت نه وي د دوی په نفع ده دوی د افغانستان له دغه بې اتفاقۍ نه او د افغانستان له جنګ نه دغه خپل منافع حاصلوي که چیرې په افغانستان کې یو مقتدره او باقوته حکومت موجود وي د افغانستان د آبادۍ دپاره کار کوي نو د خپلو طبیعي منابعو نه افغانستان په خپله فایده اخلي نو دغه د ځینې هیوادونو ته دغه نقصان رسوي دوی خپل نقصان ګڼي ځکه هغه فواید چې دوی د افغانستان نه د جنگ په وخت کې اخیستل بیا د مرکزی حکومت په وخت کې دغه فواید ته نه نسي اخیستی نو اوس چونکې په افغانستان کې پخوا جنګونه وو امنیت نه وو بې اتفاقي وه یو به یو څه کول بل به بل څه کول او دوی خارجي هیوادونه هم هغه سیاست غوره کو چې یو به د مور که بل به د مهرې که او مقصد به یې دا وو چې د افغانستان دغه طبیعي منابع او زیرمو ته به یې سترګې پټې کړې وې چې دوی په خپل منفعت او ګټه باندې دغه راولي نو زه داسې فکر کوم چې که چیرې الله جل جلاله موږ ته توفیق راکړي چې د یو قوي او منظم حکومت چې خپل سرحدات وساتو خپل طبیعي منابع وساتو او د دښمن او د خارجي ملکونو د مداخلې لاسونه ورقطه کړو انشاءالله موږ به د دوی له غمه خلاصو او که خدای مکړه زمونږ یو ضعیف او ناتوانه حکومت او په منځ کې د دې حکومت مخالفین راسي او خارجي هیوادونه هغه بیا په لاس کې ونیسي نو بیا به مقصي افراد تفري او دوی به هغه خپلې شخصي ګټې او خپل مفادات به پکې اوس د اسلامي امارت دغه مبارزه څنګه ارزوي د سرحدونو د ټینګښت د طبیعي زیرمو د ساتنې په ټوله کې د اقتصادي پرمختګ او د هیواد د امن تاسو تاریخ مطالعه کوي په دې شپېتو کلو کې د افغانستان سرحدات بند نه وو هر چا پکې مداخله کوله د افغانستان دغه زیرمې د داخلي کړیو د وجې نه بهر ته وړل کېدې د افغانستان موزیم هغه ټول تاریخي آثار خارج ته وی وړل شول دا یوازینی امارت دی چې اوس راغی او دغه شیان ټول بند کړل سرحدونه هیڅوک هم انشاءالله د افغانستان سرحد ته اوس په بده کتلی نسي امنیت الحمدلله ټینګ دی تاسو د افغانستان طبیعي منابع ګورئ چې نن سبا
څومره په ترقی باندې روان دي او څومره آبادی او کارونه په خصوصا په د کابل ښار کې روان دي. نو دغه ټول د دې ښکارندوی کوي چې ان شاء الله موږ او تاسو د یو روښانه راتلونکي په طرف باندې روان یو. که چیرې زمونږ ټول افغانان که په خارج کې دي که دننه دي چې د دغه اغیارو او د مخالفینو د دغه خارجیانو د سیسو ښکار نه سي او راسو ټول یو مټ او په یو غږ اواز باندې خپل هیواد جوړ کړو، انشاءالله افغانستان به ډېر زر ترقي وکړي او د خپلو سیالانو سره به د سیالانو په قطار کې ودرېږي. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی صاحبزاده. راسخ صاحب، ولې نړۍ اوسنی امن نه سي زغملی؟ د اسلامي امارت په راتګ سره اوسنی امن، اقتصادي پرمختګ، د طبیعي زیرمو ساتنه، د سرحداتو ساتنه، نور په بېلابېلو برخو کې د اوسني حکومت مبارزې څنګه ارزوئ؟ او بله خبره دا چې د کومو ګټو لپاره امریکا یا د امریکا متحدین یا هم سیمه ګاونډ یا هم نړۍ ولې په افغانستان کې مداخله کوي؟ د افغانستان په کورنۍ چارو کې مداخله کوي د کومو ګټو او د کومو اهدافو لپاره؟ او په تیرو شلو کلونو کې چې تیر جمهوري نظام و، د چا په توسط د افغانستان طبیعي زیرمو ته ضرر رسول سوی؟ د چا په توسط طبیعي زیرمې یا ملي موزیم یا هم ځینې نورې برخې د غاص موضوع د چا په توسط سوی ده؟ ګورې عزیزانو، نړۍ د دنیا بل قدرتان په ده باندې پوهېږي چې د افغانستان ستراتیژیکه نقطه یا جغرافیه کې په دغه سیمه کې د ستراتیژیکې نقطې ډېر اساس هغه نظامي او اقتصادي او سیاسي سنګر د دغه منطقې همدغه جغرافیه ده یا همدغه خاوره ده. ولې موږ افغانستان ده چې د خپلو غرونو نه، د خپلو سیندونو نه او د همدغه ادرس نه چینایان موږ وهلی شو، هندوستان تبا کولی شو، روسان تبا کوی شي، ایرانیان د ګونډو راوتی شي، حتی د حربي ملکونو ته د همدغه سیمې نه کولی شي چې دغه د تورستي دغه شعارونه چې دوی مطرحوي یا د جګړې شعارونه چې مطرحوي یا د استخباراتي مبارزاتو شعارونه دوی مطرحوي، دغه پلانونه د دغه سیمې نه ډېره په اسانه توګه باندې د عملي بڼه باندې عملي کېدای شي. ولې تاسو ولیدئ چې په روسیه کې په چیچن کې درې څلور کاله څنګه جګړه مخته لاړله او څنګه چیچن د خاورو سره خاوره شو؟ نو بنا دا چا خاوره کوله؟ دا همدغو استخباراتو، همدغه غربي نړۍ د روسانو د ځپلو، د روسانو د تباهۍ دپاره همدغه جنګ او جګړې جوړې کړې وې. نو بنا زه وایم چې دا زمونږ په ناخوالو کې، زمونږ په بدبختیو کې، زمونږ په خپګردیو کې، زمونږ په بېسوادۍ کې، زمونږ په نظام د نه لرلو کې د غربي نړۍ او زمونږ د ګاونډیانو ډېرې عظیمې ګټې پرتې دي. تاسې او خدایم زه د افغانستان ولس ته دغه وایم چې مخ خدای ته کوي، ښه وروره دغه ملت ته وکوي چې آیا د دیارلس او درې پنځوسم کال چې د سردار محمد داود خان په وړاندې د پاکستان استخباراتي جګړه شروع شوله، تر دغه ننه پورې زمونږ معدنیان دوی غلا نکړل، زمرد تر پرونه پورې. بله راسخ صاحب، د چا په توسط غلا شوله؟ اما د افغانانو لاس پکښې و، البته د چارواکو. بالکل بالکل، ګورې ګورې ګورې، زه درته وایم چې که داسې نوم واخلم شرمېږم، د دغه تیر شوي رهبرانو ښځې 950. بلې، نومونه باید مشخص کړئ راسخ صاحب، چې ولس هم پوه شي. که څه هم ولس پوهېږي، بیا هم سپیناوي خپرونه د څه چې حقیقت یې هغه به وایي. سپیناوي خپرونه کې وایم، غاړه مو بنده، یو رهبر د جهادي راوخې که دی غریب پاتې کړي. دی هغه څه ونه لري، هغه څه ولري چې پرون دی د داود خان په وخت کې لره، دی که تاسې راوښوده. زه تاسو دا منم چې دوی عند الله او عند الرسول د خدای د وحدانیت او د آرام او د رضا دپاره دوی جهاد کړی. ګورې د مسعود کورنۍ ټوله کورنۍ میلیارډران دي که نه دي؟ زوی میلیارډر دی که نه دی؟ والله د مسعود ښځه مېړه هم بل مېړه هم کړی دی. 250 مليون ډالر په فرانسه کې لرله او واده یې چې وکړ ورور لندن ته یې راانتقال کړه. بلا د رباني ښځه 950 مليون ډالر باندې وروره په کاناډا کې جزیره اخیستې ده. وس یې وګورئ، د رباني لور او د پیلچاډامه د ګیلاني بچیان وروره، وس یې په دې عربو کښې وګورئ، د کشمکش دا هوټلونو دا رستورانونه چې دوی په دې ډومۍ کښې جوړه کړې ده، دا د کوم ارزښت؟ آیا دوی د دوی پلان خټې وکړلې؟ د دوی پلرونه د خپل ماش نه دا پیسې راوګټلې؟ او همدغه چې هر یوې دغه د سیاف، دغه د عبدالرحمن رسول سیاف دغه پانګه وروره، تاسو په دغه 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 نږدې پخمان ته ورته وګورئ چې دا څنګه لرو ده. حتی ورورونه یې، کورنۍ یې،
بالګاګان ورور ظلمونه کول کین نه کول چې خلکو خرج او لورګانو باندې عزتونو باندې لوبي وکړي کول نه کړل اندګه چې ورته دا د مشکی ورور عدالت دا مسلمان ته په کابل کې دی ورور دا دالو خو لا کابل کې دی هغه آزاد علي په نامه باندې هغه د نګرار هغه د شارو یو منځګه ورته دا اړ یو نه فرعون جوړ نه و دا فرعونان نه ول دا دې میلیارډو میلیارډو ډالر خاوندان نه ول دا دوی نه ویل چې وروره زما د میاشت 350 میلیون ډالر زما خرچه ده چې کمجنه دې کوي بنان ګورې د ځانو دغه لوبه دا اوس تر تاسو ورته د مالیزیا ته ورته لاسې دغه نور دغه ملکونو ته مراجعه وکړئ ګورئ دغه پېښور ته لاسې دغه د مالګې منډۍ ته ورتئ دا کېږي او دغه معدنیات دغه زمرد دغه لاجوار دغه شان د افغانستان نه څوک هلته غلا کوي څوک یې خرچه کوي او چا کړې ده نو بناان بیا هم وایم د دغه ورځې نه چې د سردار محمد داود خان په وړاندې د جهاد اعلان شروع شو تر دغه ننه پورې تر دغه چې طالب راغلی هېچا نهشو کولی دغه مخه ونیسي د دوی دوی سره ټوپکې وې دوی سره جنګ و دوی سره خلق ول دوی سره ولسونه ولاړ ول دوی ته خلکو به ډوډۍ ورکولی دا چې د روسانو اشغال راغی دا چې د غربیانو اشغال راغی زما او ستا وطن تباه شوی زما او ستا ولس تباه شوی زما او ستا درې سوه کلن دار او ندار چور شوی عزیزانو نه سوه پرونده جیپ تیارې مو میک بیسیاک میک بیسو اش میک سیودو یعنی میګونه چې دا اوس مدرن دی په نړیوال بیس کې چې دا په دقیقه کې د کابل نه پورته کړی وای اسلام آباد ته په درې دقو کې رسېدی او بمبار دې درته کوو بلې چا چور کړي بلې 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 ښاغلی راسیخ چا چور کړي بلې چا چور کړي په دوه نیم کال کې جوړ راغی ما مقاومت کړی ورور د جهاد په نامه باندې شورای نظر راغی ورور په کابل کې تاسو خدای چې د رباني مشاور نظامی جنرال حمید ګل نو څلور کال هغه څلور کال په کانټیننټل کې وڅېدل نو مې شي $15 ما ته مارک راکو اما هغه ګل چې ورور دی د صدا ټول وځي د ماینده ویل راو سکاټ او لونات راکټونه د ورور راکړه دا وچ په دیپوګانی کې دي زیات مننه ولای ته وګورئ ورته د کولر له تر کندهار پورې په دغه دیوان کرښه باندې چې دا به نظامي اډې جوړې کړې وي نظامي پوسې ورته وګور دا ټانکونه روسي ټانکونه دوی د کوم چې نه کړل آیا پاکستان د روسانو سره د ټانکونو قرارداد لرو ده آیا تاسو ورته وګورئ چې دغه بیمچلې او دا سلاوې دا زیات مې دارو دا چې په دې پوسو کې ولاړ دا د چا دی والله دغه خپل نن په ما باندې په د افغانستان د تباهۍ لپاره زما خپله سلا پنجابیان نن استعمالوي زما خپله سلا وروره دغو پلاس کړی ورته دا دوی په میدان هوایي کې وګوري مګ بیسچا تیارې د کوم چې نه کوي زیاته مننه کوم چې نه کوي نو دغه دونه ویم زیاته مننه کوم شغل راسي څه زما دارو نه داري وروره پنکیو جګه کې ویوري اته د جنګات فابریکا چې دا بیا هنه له ودی موټر جوړوي بایسکل جوړوي سلور در کسان پکې کار کوي دا د پروګرامو فابریکا زیاته مننه کارګران پکې کار کوي دا څه شو دا فابریکې چا ویولې آیا تاسو ورته په دې فابریکې د پروګرامو کې یو ماشينه غزایم پاتې دی اته جای جایداد هم غزا زیاته مننه کوم راسیخ سه پر دې مسایل وبم باز کوو ورسته صاحبزاده صاحب د اسلامي امارات پر اتاک سره سیمه څومره ډډمنه سوي او څومره په ډډمنه فضا کې ژوند کوي لطیف صاحب تاسو به وینئ چې په خوا په افغانستان کې څومره جنگونه کېدل بله څومره کسان لبینتل او څومره نقصانات او ضررونه افغانستان ته رسیدل بله که څومره تاوان مونږ ته رسیده د قرنګ دي گاونډي وادونو تم رسیده د افغانستان په امن کې د نړۍ امن پروت ده که افغانستان په امن سي ان شاء الله نور وادونه به هم په امن په هر جی کې په هر ملک چې جنگ نه اغلته قانون پلي کیږي اغلته خلک تابع دي قانون وي اغلته خلک په امن کې وي او که په هر ملک چې جنگ وي افراط تفری وي هیڅوک هم د قانون تابع نه وي هر سړی د خپل سر پاچا ده هر سړی هر څه کوي تیر راغسته حساب ته دا مخکې خبري وکړه چې دغه په افغانستان کې څه حالات د تنظیمونو وسره کړی بل داسې وکړل زه وایم چې دغه دا حالات خو تیر سول دا هرڅ هر کارونه کوکړل خدا ټول افغانانو زموسته افغانانو خو د پردیو او د اغیار او د سیسوخ کار سول
ټول ټول خارسول او دغه په نتیجه کې حالات دغه څه ګډ ورسول. زما خپل فکر دا دی چې راځي دا تیر خبره تیر په هیر باقی به ګورو چې بیا دغه څه د دسیسو ښکار نه سو. کچېرې مونږ ان شاء الله په امن کې یو ټول همساګان به په امن کې وي او ټول هیوادونه به په امن کې وي. زمنګ او تاسو زندگی به د قانون دلاندې وي په امن سره په قانون سره په زندگی کې ترقی راځي ترقیاتي کارونه کېدای شي ملک ترقی کوي خلک ترقی کوي علم ترقی کوي او چې په کوم ملک جنگ وي دغه ټول شیان لبینه ازي نو هغه مخالفینو ته هم خارجي مخالفینو ته هم موقع په لاس ورځي چې ځینې خلک د خپلو د سیسو ښکار کې او په خپل وطن کې غوي جنگي. زه دغه ټول تنظیمونو ته په احترام سره وایم سیدا چې د دوی دوه جهته دي. یو جهته دا ده چې دغه بې امني سو چورو سو افراط تفری سو او دغه هم د دښمن د سیسو بله ځکه دښمن د کم دښمن کفارو ګوره دغه بر قدرتان چې کوم مخکې راسخ صاحب وویلې اوس دا بر قدرتي دعوه یو امریکا کوي او بل په هغه وخت کې روس کوله. دوی دا مسلمانان په خپل منځ کې جنګول سره او د خپلو مفادات دپاره په افغانستان باندې روسانو حمله وکړه. اوس که دا تنظیمونه او دا مشران نه وای نو دا مقابله د روسانو دا روسان ته به چا شکست ورکړه. وروس ته چې معامله خرابه سوه دا د دغه ما تحتو کسانو خبره خرابه سوه او ځینې د دسیسو ښکار سول د دسیسو ښکار سول. نو که هر څه وسول بلې زما اوستا افغانانو افغانان بې کوره سوه دلته په تیرو جګړو کې ښاغلی صاحبزاده مخکې اشاره هم ورته وسوله. اوس څه کول په کار د تیرو تجربو څخه باید څه ډول ګټه پورته کړو؟ زما خپل فکر دا دی چې دغه تیرې تجربې باید تکرار نکو. ټول افغانان یو د بل سره لاس ورکو دغه شخصي ګټې تنظیمي ګټې دغه ټول شاته پرېږدو او هغه ګټې چې زمونږ د وطن په فایده وي زمونږ د دین په فایده وي زمونږ د مذهب په فایده وي د همغه دپاره کار وکړو. دغه خپلو شخصي ګټو نه او له دغه شخصي فایدو نه له دغه نه تیر شو له خپل تنظیمي ګټو له دغه نه ورتیر شو او الله ته او دین ته تابع شو الله حاضر او حضور وګڼو او د خپل دین او وطن خدمت وکړو تر هغه پورې چې موږ او تاسو یو سیاسي بصیرت پیدا نکو د دښمنانو د دسیسو ښکار نسو او په خپل مټ باندې د خپل وطن خدمت وکړو زمونږ او تاسو وطن نه جوړیږي. منګه به تر کومه په دې پورې په خپل منځ کې به سره جنګیږو یو د بل به پښې وهو ته داسې وې تا داسې و تا داسې وکړل. که هر څوک د ظاهرشاه نه راواخله د سردار داود نه راواخله د ټولو نه را په دې خوا دا ټول افغانانو خارجي خو یو هم نه و خو مشکل دا و چې دوی د خارجي دسیسو ښکار شول. افغانانو دغه خارجانو دغه افغانستان بلې ولې او د څه په بدل کې د خارج د سو ښکار سول هم دا ګوره دا خو بر قدرتونه یو بل ته جنگ سردو روسانو مغختل چې ځان ګرم او بوت ورسي کراچي سمندر ته او امریکایان غلطه پاکستان ته را رسیدلی نو دغه ته دوی لاسوهنې کولې دا غوښتل چې دغه ته زمنګ پایګاوي وي چې مونږ یو بل ته شکست ورکو. خو لیکن د دغه منځ کې الله جل جلاله د افغانستان مسلمان ملت را د افتخار ور په برخه کې چې د نړۍ تقریبا انګریزان روسان او اروپایان په دغه یو وخت کې په دې یو قرن کې الله پاک توفیق ورک مسلمان ته چې د درې ورته شکست ورکه. اوس زمونږ او ستاسو دپاره څه پکار ده؟ نور یو دښمن موږ او تاسو ته په بده سترګه نسی کتلی. زمونږ او ستاسو وطن الحمدلله داسې یو سنګر دی چې خپله دښمن په دې اقرار کوي چې دا وطن څوک اشغالولی نسی او دا د پردیو ګورستان دی. دا د پردیو ګورستان دی. صحیح ده چې موږ به د جنګ تورزن یو
د دښمن د ماتولو به تورزن یو خو لیکن خپل ځانم جوړول غواړو بله منګ زما خپل دا فکر ده او دا خبره او دا توصیه مدا چې دا تیر په هیر هغه به پریږدو اوس به خيار سو راضی دي د خپل وطن خدمت کو که په هر جامه کیو که په هر جامه کیو چې خپل ځان جوړ کو او هر نوع دښمن ته که زمونږ د وطن دښمن ده که د خاورې دښمن ده او که زمونږ د دین او د مذهب دښمن ده خبرونه جنبندې کی تاسو ته به بیرته راوګرځم ډیره مننه کومه براسیخ صاحب د اسلامي امارات تګلاره لکه چې پر هیواد حکیم سوی د امنیت په برخه کې تګلاره څنګه ارزوي ګورې د امنیت په برخه کې غوځوان چې په سلو نمبرو کې سلو نمبرې ورکو یعنی د اعلی حضرت ظاهر شاه دوره چې څنګه امنیت چې د کونړ نه بتر هرات خلک د شپې ورځې به روان وو هغه امنیت تامین کړی دی د امنیتي چارو کې د طالبانو امنیت سرتاسری دی د هر ظالم د هر ترهګر د هر تعرض په وړاندې دی کولای شي چې مقاومت وکړي او دفاع د وطن نه وکړي او زه په دې باندې مطمئن یم چې دوی د افغانستان په ټولو کلو کې دوی حاکمان دي بلې د دوی نماینده ناست دی هلته د دوی خلک کچېرې د دوی عسکر هلته نه دی د دوی یو ملا د هغه مسجد د دوی نمایندګي کوي او هلته ناست دی او هغه د هغه وطن ټول دغه راپور او حالات دوی ته تشریح کوي مګر دوی د مخدره توکو په وړاندې په مبارزه کې ډېر بریالي دي واقعا هغه څه چې د افغانستان ولس هیلې وي د مخدره توکو په مبارزه کې دوی بریالي دي د مخدره توکو په کخ او د صفر رسولای دی او بل هغه خلک چې روغ تو دا یې لوی عظیم خدمتو کې چې په ملیونو هاو ځوانان مو په مخدره توکو باندې گرفتار اول هغه ژوند له لاسه ورکو هغه ته نجات ورکي هغه ته یې ژوند ورکي هغه ته پل کورونو ته واستول دي انسان لا درته دا لوی خدمت دی مګر د دولتداري په چارو کې د سیاست په ډګر کې زه بیا د دیوان نیو کې دا لرم چې راځي طالبانو تاسو په ډیر تیر دوره کې هم دولتداري کړې ده او د مولا محمد عمر دوره مهم تیر کړې ده راځي په دغه دوره کې هغه اشتباهات نور مت تکراروي چې د نړۍ ابو القدرتانو ته بیا بهانه پلاس ورکي یا د انجونو د مکاتبو یو بهانه دا د مثلا د خويندو پوړاندې د کار دروازې بندې دل یادې متقاینو به متقایدینو ته بیچارهګانو ته مایوګینو ته ماش نه ورکول د دوی حق نه ورکول دا خپل بهاني دي چې د همدغه بهانو له درته ورور ولس بل اسلامي امارات وایي چې د زمش کورنی مسایل دي شغالې راسیخ کچیرته د نړۍ هر پرمایش ومنل سي بیا آیا د افغانستان اوسنۍ حکومت مستقر کیدلی سي ګوره قربان شم من باید اول خپل کور جوړ بله خپل ورونه بچیا خپل ولس بچیا د خپل ولس غشتنه ته جواب ورکو د خپل ولس هغه غشتنه او هغه زخمونه ته چې څه 15 سال وخت کاله خلکو ته مالګې شیندلې د هغه په زخمونو هغه باندې پټۍ د ملحم کېږدو څنګه چې صدرزاده صاحب وویل یوه ډېره ښه خبره وکړه پرونی خبرې به تاریخ ته وسپارو پرونی خبرې به د تاریخ په صفو کې به د خپل ځوانانو دپاره به یې پرېږدو چې هغوی زده کړه ترې وکړي خو راځئ د سبا د ورځې دپاره د سبا د جوړولو دپاره حب الوطن من الایمان د ایمان سره د ایمان په قوت سره خپل وطن جوړ کو خپل ولسونو ته د کار زمینه مساعده کو خپل ځوانانو ته د لوړو تحصیلاتو زمینه مساعده کو خپل ځوانانو ته خارجي ملکونو کې د بورسونو زمینه مساعده کو تر څو ډاکټران انجینران پوهان او استادان د ولرو تر څو د افغانستان هم په اقتصادي برخه کې په خپل حقوق ودرو هم په سیاسي برخه کې په خپل حقوق ودرو عوام یو آزاد مستقل افغانستان د ښه اقتصادي ژوندانه ولې آیا من به د څه ټکولې ده د عربان یو تیل لري خپل ژوند لري بچای وروره موټر لري ار کنډیشن ورته چالان ده خپل د خدای نعمتونه ورته په مخ کې په میز کې یا په دسترخوان کې پراته دي ولې موږ ته دا شی نه دي یو زره څلور سوه ماده نه لرم زه تعهد کوم لا اله الا الله محمد رسول الله کچیر په خدای باندې ایمان لرو چې موږ لاس کاله د خپل وطن ته صادقانه خدمت کوو چې افغانان ژوند د نړۍ د مدرنو ملکونو د ژوندانه نه بلوار مږي او ټوټه بني یعنی هر افغان ته کور کې والله په بلا خپل والا کوي چې دا دی وړه دا دی غوړي دا دی شای زما یو مادن مساوي د ټول کېل د عربو سره مګر جو ولې دا سیاست لار نه سم خپلولای زما د دنیا سره سیاست وکم زما د غربي نړۍ سره د شرقي نړۍ سره د روسانو سره چینایانو سره د پنجابیانو سره دا پنجابیان نو باید موږ دغه سیاست
کړي زده کړل دوی څنګه پرون را جوړ شول ځانونه جوړ کړل خو د وطن یې د اتوم قدرت ته ورسوي نن هم د دنیا سره سیاست کوي من سره ورور جنګېږي موږ یې مات کړو پښتانه چېرې د هندوستان یې مات کړی ونه لري موږ یې نن مات کړي یاستو موږ یې نن وروره په موږ باندې وروره دوی دوی ملنډې وهي په موږ باندې چې یمن په کورونو کښې دوی اجنټان لري زمونږ په مساجدو کښې د دوی اجنټان ناست دي دا کار ولې موږ نه شو کولی خو علت یې دا دی زه په طالبانو باندې غږ کوم چې راځئ نور دنیا ته پلمې مه ورکوئ خپل کورني مشکلات په خپله سره حل کړو د یوې لویې جرګې لادرته یوه لویه جرګه دایره کوي هغه افغانان چې په نړۍ کښې پراته دي خواره واره دي لکه دا ما غوندې موږ غواړو د زړه له کومې نه خپل وطن ته خدمت وکړو والله په بله ولاتیفي صاحب نه نور نه خپلی ژوند غواړم نه خپلې جامه غواړم نه ماس غواړم خو د خدای د پاره طرفتن لرم د خپل د دغه ولس دپاره غواړم چې خدمت وکړم د خپل د یو یتیم دپاره غواړم زیاته مننه کوم ودرېږم درس ورکړم دغه زمینه موږ ته مساعده کوي چې موږ را شو خپل وطن ته خپل وطن جوړ کړو او نور دغه وژنې دغه تباهي دغه جاسوسي دغه رضالت واچوئ په یوه کڅوړه کښې او په کثافاتو کښې راځئ هر هغه څوک چې وطن ته ژمن دی د وطن ملي ګټو ته ژمن دی د وطن ترقۍ او پرمختګ ته ژمن دی چې د هر قام او هر سیمې نه دی او وغواړئ د وطن کښې دغه دولت کښې ورته برخه ورکړي او دا وطن جوړ بلې زیاته مننه کوم ښاغلی راسخ د خپرونې جمعبندۍ کوم بېرته تاسو ته راګرځم ډېره مننه کوم ښاغلی صاحبزاده لا هم باید څه وکړو حاکي اولیت څه ته ورکړي اوسنی حکومت تر څو مخکې اشاره وسوه په خپرونه کې چې کورني مشکلات باید لومړی حل سي اسلامي امارات وایي چې دا زموږ خپل کورني مسایل دي او نړۍ هیڅ حق نه لري چې په دې برخه کې مداخله وکړي او د نړیوالو بهانې خپل پر ځای موږ تاسو یا په ټوله کې اسلامي امارات باید کومې برخې ته حاکي اولیت ورکړي تر څو لا هم د پرمختګ خبرونه واورو تر څو لا هم د یووالي خبرونه واورو تر څو لا هم افغانستان د نړۍ سره سیال سي لطیفي صاحب موږ د دې مسؤلیت نه لرو چې د هر کس او ناکس خبرو ته موږ جواب ورکړو او هره بانه چې کوي په هر ملک کې یو هغه دولت وي او یو هغه حزب اختلاف وي حزب اختلاف یو څه وایي او بل څه وایي نو موږ په دې کښې مصروفوی چې دور سره په دې لفظي خبرو کې ځان مصروفه کړو موږ د دوی په خبرو پسې باید ونه ګرځو موږ اول باید خپل ځان جوړ کړو خپل ځان ته ترقي همدار ځان جوړولو لپاره حق اولیت باید څه ته ورکړو حق اولیت زموږ او ستاسو د وطن جوړول دی حق اولیت زموږ او ستاسو د امن ساتلو دی او په دغه ټولو کې اول د الله رضا کول د الله د دین رضا کول د الله د دین مخالفت نه کول دا په موږ او تاسو باندې ضرور ده په هر خبره کې په هر کار کې په هر عمل کې اول باید د الله رضا موږ ولټو چې کله الله موږ راضي کړو انشاءالله پس د هغې نه د وطن خدمت وکړو د خپل اولاد د بچو دپاره آینده یو ښه برابره کړو او که همیشه د خلکو په خبرو پسې ګرځو د ګاونډیانو په خبرو پسې ګرځو د هغوی سره په لانجو کښې ځان اخته کوو نو ملک ترقي اوسنی حکومت دغه پالیسي چې اوس یې غوره کړې ده څومره دغه پالیسي دا د تنها د دوی نه بلکې دا د ټول د افغانستان د ملت خوښه ده او دا ورسره بهترینه ښکله پالیسي دا ده چې موږ د چا سره غرض نه لرو موږ چا سره دښمني کول نه غواړو موږ اوس فلحال خپل وطن جوړول غواړو او موږ فلحال د خپل وطن خدمت کول غواړو خپل ځان قوي کول غواړو د خپل دین او د مذهب ترقي غواړو چې کله موږ د دې جوګه سو سیالانو سره سیال سو وروسته له هغې نه به بیا د دوی خبرو سره راکاږو تر هغو چې ما او تا خپله ځان نه وي قوي کړی د دښمنانو مداخلې هم قطع کولی نه سو نو اولویت اول باید د دین تابع اوسېږو الله او رسول موږ د ځان نه راضي کړو او د الله د دین مخالفت او د قرآني قوانین مخالفت په عمر مونږ کړو دا یو اول خبره دویمه خبره دا ده چې د دښمنانو د خارجي خلکو په دې خبرو پسې هېڅ اعتنا ونه کړو خپل کار به په خپله په مخه بیایو په هر عرصه کې که د وطن د خدمت باره کې وي که د کاندونو په باره کې وي که د امنیت په باره کې وي خپل ځان به اول ساتو چې دښمن موږ ته دسیسې جوړې نه کړي او بل دا به کوشش کوو چې دا زموږ کوم افغانان وروڼه چې په دې ټوله دنیا کې
چې دا زمنګ د افغانان د پاره یو غټ پیغور ده چې په ټوله دنیا کې زیات مهاجر افغانان دي بله منګه چې یو هیوادم درلودای چې لکه چې و چې لرو چې امن و پکې دښمنی نه و پکې دوستی و پکې او یو د بل ترپګنې نه پکې قتل پکې نه جنجال پکې نه ټول د خلک راضي او اقتصادي مشکلات نه وي چې زمنګ ټوله د پاره خدای پاک هر شی برابر کې او په دې ټول ورور ولی سره په خپل وطن کې زندگی وکړو او یو بل تلاس ورکو او د خپل وطن بل ډیر زیات من کوم شغلای مولوی محمد عارف صاحب زاده صاحب سیاسی شنن کې او دینی عالم شغلای راسیخ د خبرونه په اخیرنۍ شیبو کې به دارته ایس چی په نظامی برخه کې لا هم باید اسلامي امارات خپل امنیتی برخه څومره مسلکی کی د پیوړتیا لپاره باید څو کی چون تاسو تجربه هم لري په نظامی برخه کې په ټوله کې لا هم څه کول پکار دي څه تاړتیا ده ګورې ځانو د چې په پاکو الفاظ باید وایي چې زمون نظامیان ډیر سرغندنې کړي دي د وطن په دفاع کې ډیر شهادتونه قبول کړي دي مګر موږ هغه ملي اردو چې باید لرلې وای هغه ملي اردو په دغه نیمه پیړۍ کې موږ نه لرو دی یعنی زمونږ اردو سیاسي اردو وه سیاسي سوې وه وخت چې یو وزیر دفاع به شاته کېدی یا به د کوم ګوند پورې اړه لرو ده ټوله اردو به د منځه تئ ما زه په طالبانو باندې دا غږ کوم چې که طالبان واقعا غواړي چې د تاریخ په صفو کې په ښکلي کرښو ولیکل شي او ستاسې ستاینه وشي بالخصوص وزیر دفاع باید ملي اردو ولري داسې طالبي اردو باید جوړه نه کړي یو طالب لاتر ته اردو جوړول دا تر خبره نه ده ټول افغانانو د ټولو اقشارو د ټولو ملیتونو نه ځوانان را تشویق کوي په اردو کې مسلکي لوړو تحصیلاتو لاتر ته دی عربي پانتون په لوستلو دي هوایي پانتون شرایط ورته مهیا کړي چې موږ هوایي ځواک مو قوي وي زمینی ځواک مو قوي وي مسلکي وي او دا اردو بیا کولای شي چې د خپل د وطن د ملي ګټو په دفاع کې د خپل د وطن د اراضي نه د خپل د وطن د جغرافیا نه د خپل د وطن د ناموس او عزت نه دفاع وکړي په هیڅ تنظیم او سیاسي کړیو پورې تړلی نه وي هغه وخت بیا یو ملک بریالی وي لکه تاسو ویلی سم دغه اوس تاسو وګورئ د هندوستان اردو دا اوس تاسو وګورئ مثلا همدغسې د ترکیې اردو چې څنګه راووتئ ملت ورپسې راوځي یعنی هغه څه دوی نه کوي چې د خپل ملي ګټو تر پښو لاندې کړي نو زه بیا هم وایم چې اوسني حالاتو کې د افغانستان د بقا او د بسیا دپاره یوه لویه جرګه دایره شي په دې لویه جرګه کې قانون اساسي تصویب شي په دې لویه جرګه کې دائمي حکومت تصویب شي په دې لویه جرګه کې ټول افغانانو ته برخه ورکړ شي تر څو افغانان خپل مشکلاتو دپاره د حل لاره پیدا کړي او نور د پردو ملکونو دپاره دغه تنظیمي او دفاتر ټول نه شي چې یو ځل بیا دا اوس په ایران کې هم شروع شوی ده اوس په اسلام آباد کې هم شروع شوی دی وروره دغه تنظیمي ګروپان راغواړي جهادیان راغواړي او بیا یو ځل بیا افغانستان کې داخلي جګړو ته لاره خپله شي او افغانان په بل دغه بل د دې سره سره په استخباراتي برخه کې یا په ټوله کې د هیواد د دفاع یا د کورنۍ امنیت د پیوړتیا خبره کیږي کو ګورو سمو د مخ کې یا کسان چې منفي تبلیغات کول ونیول سول ها کسان چې په جاسوسي کړیو په نومول سوي ونیول سول ها کسان چې غواړي په افغانستان کې کورنۍ امنیت خراب کړي ونیول سول دغه مبارزه څنګه ارزوي په ټوله کې ګوري پاساسي یعنی د نظام د یو نظامداري له اصولو کچیره رګیګو په نظام کې مخالف شته په نظام کې به مخالف موجودي په جامعه کې به مخالف نظر به وي مګر د مخالف نظریاتو خلق بندیانول دا هم د یو نظام لپاره زیانمن کیږي باید هغه ته تفاهم لاره هغه سره باید کار وشي تر څو دا فکر مروج کی چې زه د افغانستان بچی یم افغانستان زما عزت دی زما ناموس دی زما تاریخ دی زما مور دی بلې ان شغلی راسی خغه اشخاص چې من پی انزور وړاندې کی تاسو به څه مودا مخ کې یو میرمن په سوشل میډیا کې لیدلې چې بیا ورسته د رسنیو د لارې هم رسمي یو خبر پرې خپور سو چې د افغانستان ته انزور نه وړه ماری پی کوي اما د ثبوت سره نیول سوي یو کس چې 13 ورځې د اسلامي امارات د امنیتي ځواکونو لخوا ویل کیږي نیول سوي د ایسای ته په جاسوسي تورن سوي دي ځینې نور اشخاص چې د ترهګر ډل سره لاس درلودنې ول سوي دي ګوري د افغانستان په 15 کلو جګړه کې
دلته استخباراتي کړي ډېر جاسوسان لري بله. دلته برلاسي دي دلته تا زمونږ دغه رهبران چې دا څه رهبران چې دا تېر شوي دي دا چې د تاریخ په صفو کې دا ګوري دا نیمه پېړۍ کې چې دا تېر شول هغه هر رهبر چې د پردو جاسوس نه و هغه وژل شوی دی هغه په دار شوی هغه په وژل کېږي او تا چې وګورې تر همدغه طالبان چې په هغه ورځ کې کابل ته راننوته د سهار په 9 بجو کې یتا کابل میدان هوایی ته د پی آی تیاره را لبیتون د کوم پلان نه راغی کېناستی دی او هغه رهبران ویوړی اسلام آباد ته دا یې څه دپاره ویوړی د ده دپاره وړی نه و چې دلته سوله وکړي د ده دپاره ویوړی چې هلته ژوندی پاتې شي سبا بیا ما غسلک دغه طالب د ځان د رنګولو لپاره استعمال کی نو بنا دا بلې کوم تنظیمی رهبران بلې کوم تنظیمی رهبران او څوک په تیر جمهوریت نظام کې نه د جمهوریت په دوره کې تاسو ولې چې د پدرام نه شروع چې پدرام ویل چې ورځ افغانستان تر جګ وړي افغانستان ته بیرق نه منه یا افغانستان هویت نه منه همدغه د مسعود کورنۍ همدغه وخت دغه څه چې ول دا ټول ته د خپل د پاکستان پی آی کی کېناستل بل محقق یعنی بل شغل راسی کی یعنی دا ټول د پاکستان او د ځینی نورو هیوادونو په جاسوسي تورنوي د څل په سور کې دا زیات مننه کوم دا اوسم دا محقق ته په ترکیه کې چې ژوند کوي دغه پیاو چې په ترکیه کې ژوند کوي دغه دوستان چې په ترکیه کې دوی ته ماشونه ورکوي چې دوی ته پیسې راځي دوی سره د پاکستان د استخباراتو رئیس په دار دریو میاشت کې راځي ورسره کینی دغه دغه خلک چې ورو په لندن کې راځي دا ټول جاسوسان ول دا جاسوسان دي بیا کم تاسو دته ملي رهبر او ملي قهرمانان او ملي هویت ورکوي دا د افغانستان د ولس اشتباه ده بله زیاته زیاته مننه کوم ګورئ طالبانو باندې دا کوي طالبانو راځي د افغانستان د ولس په زخمونو بلونو باندې زخم بلونو باندې پټۍ کېدی ملهم کېدی ټول ولسونو ته دعوت ورکوي همدغه سیاق ته دعوت ورکوي چې راته ورو کابل کې راسره کېنه د اسلام له ادرسه د شریعت له ادرسه د افغانستان زیاته مننه کوم راسخ صاحب او غیر دغه نه واخه ډیر کام د اسلامي امارات هر چاته د دعوت بلنه ورکړې د ډیر زیاته مننه کوم د سیاسي او نظامی چارو کارپو شغلی اختر محمد راسخ چې تاسو هم درته وخت زموږ سره ملتیا کول شغلی مولوی صاحب زاده تاسو هم ډیر مننه کوم مهرباني پلند کی ډیر مننه یو خبر کول غواړم د افغانستان په نیم لکه کیلومتر مربع مزکه ده بله دغه ټول اوس الحمدلله د کنټرول لاندې ده بله دا منظم فوج چې قرباني ونه لري نو امنیت نشي راوستل زیات من د طالبانو مجاهدین الحمدلله سید صدغه دریشی به چندان نه خوخیږي خو لیکن اخلاص لري اعتماد لري روحیه لري نو ان شاء الله خدمت کوي دوی به نه پرېږدي چې د افغانستان دښمنانو ډیره زیاته مننه کوم ښاغلی صاحب زاده صاحب درنو لیدونکو ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم دا و د نن سپیناوی تر بیا ښه وخت قضاوت تاسو